نظم دی د زمریانو خپلوي ډیر پخوا چې پاچاهي و د زمریانو د دشتونو د ځنګلو پر حیوانانو د زمري په لوی ځنګل کې پاچاهي و په میراث ور رسېدلې امیري و پلار نیکه په ځنګل کې پاچاهان و په پستو غشو ماړه ټول خپلوان و هر ورځ نوي کړل ښکارونه ټول دوی و که غوایي و که پسونه له هیبته د زمري او د خپلوانو له ځنګله څخه کوچ وکړ حیوانانو یوه ورځ زمری په ښکار پسې روان سو له سهاره تر ماښامه سرګردان سو نه غویی و نه پسه یې تر پنجو سو نه د ښکار د غوښو بوی یې تر سږمو سو په ځنګله کې زوړ ګیدړ چې ډېر هوښیار و د زمري سره ملګری سلاکار و ویل زما د سر امان یې وي واکمنه د ځنګله د ښو او بدو لوی څښتنه د ځنګله څخه د باندې یو لوی خر دی ډېر تکړه په غوښو بار ښه جناور دی که دې خوښه وي په خره پسې ورځمه په دوستي یې د پاچا رضا کومه چې ځنګله ته رادننه سو خر ستا دی بل به څوک وي چې ښکار غواړي وس د چا دی زمري وویل ګیدړه اجازه ده د دې خره غوښې مو بشپړه میله ده ګیدړ ورغی د خره خواته نږدې سو یو ځل وړاندې سو بیا شاته ورپسې سو ویل خره یو خبر مې دی راوړي داسې زیری به پر تا چا نه وي کړي راته ښکاري چې بیده بخت یې بیدار سو ستا دوستۍ ته د ځنګله پاچا تیار سو د ځنګله د پاچا خور د نازنینه ناوکۍ ده تر لکۍ پورې رنګینه زمری خان وایي دا خره ته ودومه په دوستي یې د خپل ځان رضا کومه ما تر ده ښه ځناور نه دی میندلی هم هوښیار دی هم ښایسته دی هم غښتلی خپله ښکلې خور مې خره ته ورکومه او په خپله ځم پر خرې نکاح تړمه چې د خرو او د زمریانو یو ټبر وي په ځنګله کې یې جوړ کړی انډوخر وي که یې دا دوستي نصیب سوله خرجانه د ځنګله واښه تر مرګه خوره پرېمانه خره اسمان ته کړلې سپینې خپلې داړې په خندا سو ویل زړه مې مستي غواړي بې له شکه زه د خرو د قوم سالار یم چې دوستۍ ته د پاچا زمري په کار یم چې ځنګله ته خر دننه سو څو ګامه زمري سم تر غاړه ونیوی ناپامه په یوه ګړي کې خر د زمري ښکار سو هر اندام یې د زمري غاښ ته تیار سو زمري وویل ګیدړه زه راځمه یوه سیوري ته مې سترګې پټومه چې زه ستون سم او په غوښو کې کمی وي نو خبر سه چې میلمه به دې مرګی وي ګیدړ وږی و بېتابه سو روان سو د خره غوښو ته یې وکتل حیران سو هر اندام ته یې جلا کتله پر اوربوز باندې ژبه تېروله ځان یې ووتی له واکه تر وس تېر سو د زمري پاچا غضب ورڅخه هیر سو نور یې پرېښودی ماغزه یې را بهر کړ په لړمون کې یې د لوږې مخ ته سپر کړل چې پاچا زمری له لیرې راښکاره سو د خپل ښکار او د ګیدړ په ننداره سو چې یې وکتل کله د خره خالي وه ماغزه تللي تش هډوکي یې باقي وه ویل ژر څه جواب راکړه ګیدړ جانه بې ادبه بې غیرته نافرمانه چې د خره ماغزه دې وخوړل نادانه پر ژوندون دي د مرګي لار کړل اسانه ګیدړ خلاصه کړل له خولو ویل سلطانه زه چې ستا بلاګردان سم زمری خانه ستا قربان سم که د خره سره ماغزه وای د زمریانو له دوستۍ سره بیت سوی په کله کې که لږ مغزه لرلی ستا تر دام پورې به څرنګه راتللی دا قانون دی د ځنګله د جناورو زړور نه کښیني تر څنګ د زورورو خدای ورکړي دي نصیب د جاهلانو
چې قولونه څوک مني د پاچاهانو